دا د پاکستان سیمه مڼو ځنګل چې د افغانستان او پاکستان په بارډر ایریا کې واقع ده او ډیر زیاته زرخیزه او ښکلې علاقه ده. الله تعالی ډیر زیات ښایست ورکړي، ډیر زیات زرخیز زرخیز شنه شنه شینکی په دې کې واقع ده. خو الله تعالی چې کوم ځای ډیر زیاته ښکلا ورکړې ده، نو داغه سره سره دا علاقه چې کوم ده، دا د ډیر دی زی خلک چې کوم دي، دا د ډیرو زیاتو مشکلاتو سره هم مخ دي، لکه څنګه چې تاسو ته په ویډیو کې ښکاره شو. دې علاقې خلک چې کوم دي، دا دی ته د مختلف مشکلاتو سره مخ دي. په هغه کې د دوی د لارو مسله ده، د روډ مسله ده، د اوبو مسله ده، د سکول مسله ده. بے شک اللہ تعالیٰ خدای ته ډیر زیاته ښکلا ورکړی ده او ډیر زیات شینکی ورکړی ده. خدای سره سره مونږ د خپلو الله حکام نه دا مطالبه کوو چې که دې لاغوی څه ناڅه توجه هم ورکی، نو د دې ښکلا به یو په دوه کی او د سیالګرو مخ به خپل پاکستان کې باجوړ سیمې باجول علاقې کې علاقې ته رستون کی. نو مونږ د خپل والا حکام نه دا خواست کوو چې دلته چې کوم دي، د لارو مسله چې کوم ده، د روډونو مسله چې کوم ده، هغه ډیر زیاته خراب ده او د اوبو چې کوم سیستم دی هغه هم دلته ډیر زیات کم دی، ډیر زیات خراب دی. ډیر زیاته زرخیزه مزیداره ښکلې علاقه ده. مونږ د الله حکام نه خاص کو چې دې ته لږه توجه ورکړي او د دې ښکلا د یو په دوه کې. والسلام.